چې کله په انسان کې خپل ذاتی د نیک عمل تکبر راشي دا د انسان د بربادۍ لپاره کافی ده. علما فرمایي دوه قسمه تکبر دی، دوه، یو د مال تکبر دی او یو د نیکۍ تکبر دی. د مال دا تکبر دا دومره نقصانی نه دی لکه د نیکۍ تکبر چې څومره نقصانی دی. چې د انسان کې د نیکۍ تکبر راشي نو د نیکۍ تکبر د ټول اعمال بربادوي، نیکۍ ټولې ختموي، تباه کوي. او دا په مونږ کې په مونږ خلکو کې دا شته دی. د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو روایت دی، حضرت عیسی علیه السلام په لار باندې روانو او د عیسی علیه السلام سره د هغه حواري د هغه ملګري هم روانو، دواړه په لار روانو. په بره د غر په غونډۍ باندې یو غل، یو ډاکو، یو رهزن ناسو، ډېر بدعمل او ډېر سیاکار او ډېر خطاکارو. چې کله د حضرت عیسی علیه السلام نور نبوت په هغه باندې پرېوتو نو د هغه الله جل شانه د هغه هدایت طرف ته مخه کړه، توبه یې وباسل، یا الله زما توبه ده، دا څه چې مې کړي بس ډېر غلط کار مې کړی، ارمان چې زه د عیسی علیه السلام ملګری وي لکه څنګه چې ورسره دا بل په مزه مزه کې روان دی. د غر نه راکوشو د حضرت عیسی علیه السلام سره روان شو. یو عیسی علیه السلام دی، یو د هغه صحابي حواري دی هغه روان دی، او دریم ورسره دا ډاکو د هغه رهزن روان دی. د عیسی علیه السلام سره چې کوم ملګری دی حواري نو وایي د دې ډاکو ته داسې په بده غونډه کې وکتل، د خولې نه څه ونه باسل، نه یې ورته څه خبره وکړه، نه یې د خولې نه څه بدې ردي وباسلې، هسې په بده یې ورته وکتل. خیال یې دا و چې لا دا بدعمله د کوم طرفه راغی په موږ راپسې شو، هسې معمولي غونډه کې په بده یې وکتل. حضرت جبرائیل امین وحی راوړه حضرت عیسی علیه السلام ته، وی روح الله ستا سره دوه کسان روان دي په دې سفر باندې، یو ستا حواري دی، ستا ملګری دی، او یو پتا پسې غل ډاکو رهزن را روان دی. دا کم چې ډاکو رهزن دی د ټول ګناهونه مې معاف کړه، دا مخلص مؤمن دی، د خیال وساته. او دا کم چې د سره حواري او ملګری او ستا متبع روان دی د ټول اعمال مې برباد کړه، ټول اعمال مې ولا برپسې چې باندې په کنځلو باندې نه، په وهلو ټکولو نه، په خولې په خبرو نه، هسې په کتو داسې بد بدې وکتل، هسې په موږ پسې نیک شوې، په موږ پسې راپسې شوې. نو زما عزتمنو دې ته وایي د نیکۍ تکبر. زمونږ استاد محترم نو فرمیل کله کله داسې راشي زمونږ په معاشره کې یو سړی په خپله ډېر منځګزاره دی، منځ کوي په خپل 5 وخته منځ کوي، د جمعې منځ هم کوي، تهجد به هم کوي. کله کله داسې راشي په جومات کې یو سړی چې په څلورمه 5 ښکاره شي په جومات کې، یا جمعه په جمعه ښکاره شي، یا په اختر کې ښکاره شي، نو چې په سړي کې د نیکۍ تکبري نو هغه څه خبره کوي، یاره لاره دې خطا کړه، یعنی مسلمان منزل راغی زمونږ د هغه سره ریکشن صحیح، یاره لاره دې خطا کړه، هو جومات ته راغلی، هلکه دا خو تا ډېر غټ کمال وکړو، او په هغه باندې ځان داسې بر حسابو چې زه 5 وخته منځګزار یم او ته خو په هفته کې یو ورځ راغلی یا یو جمعه راغلی یا اختر ګلې، نو موږ په زړه کې دا تکبر دا ډېر خطرناک تکبر دی. نه نه، مسلمان ته چې راځې تا چې 5 وخته منځ ته حاضري کړې ته په خپله راځې، په خپله څوک نه راځي. دا د الله رحم دی، د الله کرم دی، د الله مهرباني ده. په تا باندې وکړو ته یې راویستې، په هغه باندې نه ده شوي، ډېره موده بعد بې د الله رحم وشو، جومات ته راغی، شکر وباسه الحمدلله. کنې ما او تا د چا بیلمازه دپاره دعا کړي، څومره بیلمازه په دې محله کې خواوشا ګرځي، څومره ډېر خلک موږ په خپله منزله راځو، په لاره باندې ونیو، یو دلته ناسي، یو دلته ناسي، یو دلته ناسي. تاسو په یقین سره ووایئ ما او تا چېرته 2 رکعته نفل کړي، الله ته م ژړلي چې الله دغلته زما یو مسلمان ورور ناستي جومات ته یې راولئ. نه نه، بد بد به ورته ګورو، وایه ورته مه چې راځه، نه به راځي، د هغه خپله مرضي ده، دلته به مونځ کوي، بل دې ته به کوي. خو زما او ستا په نظر کې دا دی چې دې سړی مونځونه کړو، نو لاړ شه لږه دوا خوله وکړه، یا الله دا سړی منزله راولې، یا الله زه دې راویستم، په ما دې رحم وکړو، زما په دې مسلمان ورور باندې هم رحم وکړو چې دې منزله راشي. نو ما او تا وله دعا نه کوو، ما او تا وله دعوت نه ورکوو، ما او تا د هغه دپاره کوشش نه کوو، ما او تا د هغه دپاره جاړو نه، او ما او تا د هغه دپاره د خیرخواهۍ اراده نه کوو. نو که په 5 راغې نو زما او ستا تکبر څه هو منزله راغلی، ډېر غټ کمال. نه نه، زما عزتمنو دا ډېر لویه ګناه ده. هر